الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. اما ګډوډوي حق د باطل سره او مه پټوي حق او حال دا دی چې تاسو پوهه دی آیت کې الله رب العالمین بیا رد کوي په اهل کتاب او يهودو باندې چې هغوی به حق پټاو، حق به ګډوډ کاو، تلبیس به کاو. زه خبرې به د حق کولی او څه به د باطل کولی او کله به بالکل حق پټ که د هغې په ځای باندې باطل خبره به قوم ته پیش کوله. نو عام خلق چې وه خو عامیانو هغوی سره کتاب علم نه و، نو هغوی ته دا پته نه لګېده چې په دې کې حق کوم دی باطل کوم دی. دا به قصدن دوی دا کار کو د دې لپاره چې په دې باندې د خلکو نه مال واخلي تحریف به کو، په کتاب کې احکامات به غلط بیانوله چې کوم د الله او د الله د رسول خبره به وه هغه به یې پټوله. نو الله رب العالمین وفرمایل چې تاسو حق د باطل سره مه ګډوډ کوئ او حق پټوئ هم مه، وانتم تعلمون، او حال دا دی چې تاسو پوه یئ چې دا حق دی، د هغې باوجود تاسو حق پټوئ. یا تاسو پوه یئ په ګډوډ کولو د حق د باطل سره، یا ښه پې پوه یئ چې دا موږ حق د باطل سره ګډوډ کړو او غلط طریقې سره په غلط شکل کې موږ د خلکو ته پیش کړو. قرطبي دلته یو اوږده واقعه راوړې ده د حق او د باطل د تلبیس دپاره چې ابو حازم تابعي او د خلیفه سلیمان بن عبدالملک د هغې اوږده واقعه یې راوړه. دلته مسند دارمي کې دا واقعه ذکر ده. یو ځل سلیمان بن عبدالملک چې بادشاه او خلیفه و، د مدینې منورې ته لاړ، څو ورځې هلته قیام یې وکړو او بیا د خلکو نه تپوس وکړو دلته داسې سړی موجود دی چې هغه صحابي لیدلی، او خلکو ورته وویل چې ابو حازم رحمت الله علیه دا غټ تابعي و، دا سړی شته. سلیمان بن عبدالملک هغه پسې سړی ولېږه، هغه یې راوغوښته. کله چې هغه راغی نو هغه ابو حازم ته وویل د سلیمان دا خو تا بېانصافي وکړه، بې وفایي دې وکړه. هغه ورته وویل بېانصافي یا بې وفایي تا زما نه کله لیدل ده؟ هغه وایي زه مدینې منورې ته رالم، ټول خلک زما سره میلاو شو او ته رانغدې. ابو حازم تابعي ورته وویل چې ای امیر المؤمنین زه د الله نه پناه غواړم چې داسې خبره وشي چې هغه د واقعې نه خلاف وي. د دې نه مخکې خو نه زه ستا سره واقف وم او نه ما ته لیدلی وې، نه ما ته پېژندې. نو په داسې حال کې د ملاقات دپاره د راتلو سوال نه پیدا کېږي، بې وفایي د کوم جنډاله. نو سلیمان بن عبدالملک چې دا خبره واورېده نو ابن شهاب زهري رحمت الله علیه غټ تابعي غټ محدث دی او دې نورو کسانو ته یې وکتل، هغه ورته ویل دی ټیک وایي تا غلطي کړه. نو سلیمان بن عبدالملک چې کوم دی هغه خبره یې په بله باندې اړوله. نو ورته وویل چې ای ابو حازم دا څه چل دی چې موږ د مرګ نه یریږو؟ هغه ورته وویل چې وجه دا ده چې تاسو خپل آخرت برباد کړ دی، دنیا آباده کړ ده. یو سړی د ودانې نه ورانې ته چې ځي نو هغه نه خوښوي. نو سلیمان بن عبدالملک دا خبره تسلیم کړه. بیا یې تپوس وکړو چې سبا له چې د الله سره حاضري کېږي نو څنګه به کېږي؟ نو هغه وفرمایل چې یو سړي نیک عمل کړی نو هغه به د الله سره داسې میلاویږي لکه مسافر چې د سفر نه خپل کور ته روان وي. چې یو سړي بد عمل کړی نو هغه به داسې پیش کېږي د رب سره لکه یو تښتېدلی غلام چې څوک بیا مومي او واپس یې راولي، هغه سره خو بیا ښه سلوک څوک نه کوي. نو سلیمان چې کوم دی دا خبره واورېده نو په ژړا شو. نو ویې ویل چې ارمان دی چې موږ ته پته وی چې
زمنګ به سبا له څه صورت حال دي. نو ابو حازم رحمت الله علیه ورته فرمایله چې خپل اعمال د الله په کتاب باندې پیش کړه کنه نو پته به ولګي. نو هغه ورته وی د الله په کتاب په قرآن په کوم آیات باندې پیش کړه ما ته دا پته نه لګي. هغه وی دا آیات دی کنه چې ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جحیم. یقینا نیکان خلق چې دی هغه په نعمتونو کې، کوم چې فاجران فاسقان خلق دی هغه په جهنم کې. په دې آیات کې فیصله شوې ده کنه که ته نیک یې جنت ته ځې او که نیک نه بد سړی فاسق فاجر زیر جهنم دی. نو سلیمان ورته وویل چې د الله پاک رحمت خو ډېر فراخه دی، هغه بدکار او سیاکار ګناهګار خلقو ته هم د الله رحمت رسی. هغه ورته وویل ابو حازم چې ان رحمت الله قریب من المحسنین، الله پاک رحمت چې دی هغه نیکانو خلقو ته نږدې دی، نیکانو ته. نو که نیک یې تا ته به هم ضرور رسي. نو سلیمان دې بیا تپوس وکړو چې ای ابو حازمه د الله په بندګانو کې د ټول نه زیات عزتمن سړی څوک دی؟ نو هغه ورته وویل چې کوم د انصاف خاوند یا د عقل سلیم خاوند صحیح ټیک عقل دی هغه سړی. نو بیا ورته وویل چې یاره کوم یو عمل افضل دی؟ نو هغه ورته وویل چې فرایض او واجباتو ادایګي او د حرام څیزونه ځان ساتله دا غوره عمل دی. بیا یې تپوس وکړو چې کومه دعا چې کوم د هغه زیاته ښه قبلېږي؟ هغه ورته وویل چې کوم سړي باندې احسان وکړي نو د هغه دعا د خپل محسن دپاره چې کوم دی هغه زر قبلېږي. یو سړی په بل چا باندې احسان وکړي ښه ورسره وکړي هغه چې د خپل محسن ته دعا کوي دا ډېره ښه قبلېږي. بیا یې تپوس وکړو چې کومه صدقه غوره ده؟ نو هغه ورته وویل چې صدقه خو د مصیبت زده سائل دپاره باوجود د دې نه چې هغه مفلس او څه ورکړي او داسې خرچ وکړي چې هغه بیا زبادي نه په هغه باندې اټال مټول هم نه کوي، دغه صدقه غوره ده. نو بیا یې تپوس وکړو چې کومه یوه خبره غوره ده؟ نو هغه ورته وویل چې د کوم سړي نه ته یاریږي یا یو سړي ته ستا ضرورت او ستا د هغه نه امید او د هغه په مخ کې بغیر د رو رعایت نه حق خبره ته وکړي دا د ټول نه غوره کلام دی، ښه خبره ده. بیا یې تپوس وکړو چې مسلمانانو کې د ټول نه هوښیار سړی څوک دی؟ هغه وی مسلمانانو کې د ټول نه هوښیار سړی هغه دی چې هغه د طاعت او د الله د عبادت کارونه کوي او نورو خلقو ته د هغې دعوت ورکوي، دغه جو هوښیار سړی دی. نو بیا یې تپوس وکړو چې مسلمانانو کې قمقل سړی څوک دی؟ نو هغه وی هغه سړی دی چې د بل سړي په ظلم کې مدد کوي. یو سړی د چا سره ظلم کوي او دی د هغه سره مدد کوي، ظالم سره ولاړ دی. نو د دې مطلب دا شو چې د بل د دنیا د ټیک کولو لپاره خپل دین دی بربادوي، د بل دنیا او ودانۍ خپل دین بربادوي، دا ډېر قمقل سړی دی، ناکار سړی دی. هغه وی دا ټیک ته وي. نو بیا ترې تپوس وکړو چې زمونږ په باره کې څه خیال دی؟ نو ابو حازم ورته وویل چې دا سوال ما نه مه کوه، ما معاف کړه. نو هغه وی نه خامخا ماته د صحت خبرې وکړه. نو ابو حازم ورته وویل چې امیر المؤمنین ستا پلاره نیکه چې و هغه د تورې په زور باندې خپل تسلط قایم کړی په خلقو باندې، په زور د خلقو په زور باندې د خلقو باندې له پاسه حکومت کو، خلق یې وجلي دي او د هغې نه وروستو بیا دوی د دنیا نه رخصت شوي دي. ارمان دی چې تا ته معلومه وي چې د مرګ نه وروستو هغه څه وایي او هغو ته څه ویلی کېږي په قبر کې. نو دا خبره چې د خلقو واورېده نو د بادشاه د مزاج نه خلاف وګټله. وی ابو حازمه تا ډېره سپکه خبره وکړه، غلطه خبره دې وکړه. هغه ما ډېره ښه خبره کړله، ما غلطه خبره نه ده کړې. او د دې خبرې موږ ته حکم شوی دی، د علماو نه الله پاکه لوز اغستی دی چې تاسو به خبره حقه خبره به ښکاره کوئ، پټوئ به نه. لتبیننه للناس ولا تکتمونه، تاسو به د الله دین بیانوئ خلقو ته او دا به پټوئ نه. د دې خبرې دپاره چې کوم دی دا ټول روایت هغه راغونډ دی قرطبي. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون، حق د باطل سره مه ګډوډ کوئ او حق پټوئ هم وانتم تعلمون، حال دا چې تاسو پوهه. نو ابو حازم ورته دا جواب ورکړ. نو هغه ورته بیا وویل چې زمونږ د
صحیح کېدو طریقه څه ده چې موږ صحیح شو. نو هغه ورته ووی ابو حازمه چې تکبر پرېږده، بې انصافي پرېږده، انصاف اختیار کا او چې د چا حق دی نو هغه حق ورکړه په انصاف سره، په انصاف سره تقسیم کوه. نو د سلیمان ورته ووی د بادشاه چې ای ابو حازمه داسې کېدی شي چې ته موږ سره لاړ شې. نو هغه وی زه د الله نه پناه غواړم. هغه وی ولې؟ وی ما ته خطره ده که چېرته ستاسو په دې مال دولت او په عزت او په جاه کې زه شریک شم تاسو سره، نو تاسو ته به مایله شم او د هغې په نتیجه کې به زما نه یو بې انصافه خبره د خولې نه وخیږي، نو په سزا کې او په عذاب کې به مبتلا شم. نو بیا ورته هغه سلیمان ووایي چې ستا څه ضرورت شته موږ ته ووایه چې موږ پوره کړو. هغه ورته ووایي چې زما خو حاجت دا دی چې زه د جهنم نه بچ شم. هغه ورته وایي جنت ته داخلېدل او د جهنم نه راویستل دا زما کار نه دی. هغه وایي چې دا ستا په اختیار کې نه دي، نو بیا زما تا ته هېڅ ضرورت نشته. نو آخر کې سلیمان ده ته ووایي چې زما لپاره دعا وکړه. نو ابو حازم ورته دا دعا وکړه، ای الله که چېرته دا سلیمان ستا خوښ بنده نو د دله د دنیا او د آخرت بهتري او نیکی اسانه کی، او که دی ستا دشمني نو د سر د ویښتو نه راونسه او په خپل مرضی او په محبوب کارونو کې ولګوه. دا دعا ورته وکړه. نو بیا ورته ووایي چې باید څه وصیت وکړه. هغه وی وصیت مختصر وصیت دا دی چې الله پاک لوی وګڼه، د هغه عظمت او جلال ته وګوره او هغه ځای ته مه ځه چې هلته هغه ته منع کړی، او هغه ځای نه غیر حاضرېږه هم چې کوم ځای کې الله پاک تا ته حکم کړی دی. نو چې دا مجلس ختم شو نو دی ولګېد دا بادشاه 100 دیناره چې کوم دی هغه په یو تیری کې بند کړي، هغه ده ته پرېښودې. نو هغه چې ابو حازم وکتې نو په هغه کې 100 دیناره و. نو هغه خط ولیکه، هغه پیسې ورته واپس کړې او ورته وویل که دا چېرته زما د دې وعظ نصیحت هغه معاوضه نو زما په نیز باندې دا په ما باندې د وینې او د خنزیر د غوښې په شانتې دي، دا زه نه لرم. او که چېرته تا د بیت المال نه مال د دې دپاره راکړي چې زما په دې کې حق دی، نو زما په شانتې نور په زرګونو علما دي، نو د هغو هغه حق تا ورکړی چې ماله دا 100 دیناره ته راکوي. نو که هغو له دې ورکړي هر یو له جدا جدا بیا ټیک ته ما ته پاتې شي، او که دغه نه نو زما هېڅ ضرورت نشته. نو هغه پیسې چې کوم دی هغه ته یې واپس کړې. هغه خط یې ورسره کېښود، هغه پیسې ورته واپس کړې. نو دلته په دې بني اسرائیل ته هم الله پاک دغه وایي چې ولا تلبسوا الحق بالباطل، او مه ګډوډوئ حق د باطل سره، وتکتموا الحق، او مه پټوئ حق وانتم تعلمون، او حال دا چې تاسو پوهئ چې دا حق دی دا باطل دی، د هغې باوجود تاسو بیا دا ګډوډ کوئ. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لا اله الا انت